السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ساتم جٹول بخیر ملګرو تاسو ته پتی چې ایشیا کپ شروع دی او په ایشیا کپ کې چې کوم دی پاکستان د انډیا سره هم میچ وکړو, دغه شان دی د نیپال سره وکړو, د بنگلاديش سره وکړو, او چې کوم دی پاکستان سوپر فور ته کوالیفای وکړه, پای کې بنگلاديش نه میچ وګټو, پاکستان چې کوم دی اوس یو میچ پاتې دی د فاینل لپاره کوالیفای کولو لپاره, یو د انډیا سره دی او بل سریلنکا سره دی, که په دې دواړو کې یو میچ هم وګټو پاکستان به فاینل ته کوالیفای کی. خو پرون چې کوم دی آی سی سی رینکینګ راغلی, په آی سی سی رینکینګ چې کوم دی د پاکستان یو څو بالران دي او دا شن بیټسمینان چې کوم دی د هغو دپاره یو غټه خوشخبري راغلله. اوس د بالینګ کې د پاکستان دپاره څه خوشخبري ده, نو په دې بالینګ کې چې کوم دی شهنشاه خارس روب چې کوم دی یو غټ شران ګول دی چې دی په 42 نمبر باندې او دی تللی 37 نمبر ته په آی سی سی رینکینګ کې, چې دی ډېر ښه بالینګ شروع کړلې په دې وخت کې. دغه شان شهنشاه چې کوم دی په 10 نمبر باندې وړم, بیا اوس چې کوم دی په دنیا کې په 5 نمبر باندې شو په اټیک بالینګ کې پوري آی کې. دغه شان د بیټینګ هغه رینکینګ چې کوم دی هغه شان دی کنټینیو استه, د بابر اعظم چې کوم دی په 5 نمبر باندې دی, او وینډر روسین چې کوم دی هغه په 2 دی, شوب مایل په 3 دی, او 4 نمبر باندې چې کوم دی امام الحق دی, او د فخر زمان د پاره چې کوم دی ډیر بیډ نیوز دی چې په فخر زمان 7 نمبر ته لاړ, او د فخر زمان پرفورمنس چې کوم دی هغه هم ډیر زیات ډاون شو. دغه شان چې کوم دی اوډي ټیم موږ وګورو د پاکستان, تو پاکستان چې کوم دی په 1 نمبر دی, په 2 آسٹریلیا دی, او په 3 چې کوم دی انډیا ده. اوس دا خو د پاکستان چې کوم آی سی سی رینکینګ, اوس په دې رینکینګ کې چې کوم دی اوس په موږ خبر کو په فخر زمان باندې. فخر زمان که تاسو بلې وخت وګورئ ډېر زیات ډاون شي دی, او پرفارمنس یې هم ډېر لو شي دی. په ډېرو میچو کې وکاتو د دې تقریبا 7 اننګس چې اخري موږ وګورو د 33 نه 7 رنز نه دي کړی په انټرنیشنل کې. اوس چې کوم دی فخر زمان به آیا د انډیا خلاف کلاویږي یا به نه کلاویږي؟ که فخر زمان نه کلاویږي نو په اوپننګ کې به څوک کلاویږي؟ نو په دې باندې یو سینیئر صحابي هم دا خبره کړې ده چې که فخر زمان نه کلاوي نو بیا به د ده په ځای عبدالله شفیق کلاوي, خو که عبدالله شفیق دو نه کلاوي نو بیا به ورلډ کپ دپاره چې کوم دی عبدالله شفیق هم د ټیم نه ایستل دی, د هغه په ځای چې کوم دی په ټیم کې فخر زمان شامل کړل دی, فخر زمان کو پرفارمنس ډاون بیا کېدی شي چې دی د ورلډ کپ د اسکواډ نه هم بهر شي. اوس فی الحال اوس د دې پته نه لګي چې آیا فخر زمان چې کوم دی د پاکستان په ټیم کې دی یا به نه, په دې باندې لا خبره نه شي. کېدی شي یو چانس له بل هم ورکړي, خو مشکل او اندیم ده کېدی شي عبدالله شفیق له چانس ورکړي. عبدالله شفیق پرفارمنس کو نو بیا عبدالله شفیق چې کوم دی په ټیم کې شاملېږي, او فخر زمان چې کوم دی په دې بار کېږي. دا زموږ نوې ویډیو, په ویډیو خوښي زموږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړئ, ویډیو هم لایک کړئ. وسلام.